زمانم دے بنارس خان دبګری محلانو کې میکور دے الحمدللہ یزمن وزیر اعلی صاحب چکم دا غټ قدم چې کړی دا ډیره خسته خبره ده حاجی مخی سیاحت کارت ور کړو چن کسانو ته پاره وسته شکر خسته اعلان وک الحمدللہ چې دا هر چا لپاره په دې شنه کارت باندې علاج کیږي کور آباد بچی لري ډیره خسته پاتې ډیره خسته مهرباني ده ډیر ښه خبره ده الله دې سره حاضر خو چې الله دې خوشاله شي مخکې بچی هسپتال ته سره لاړ غریب سړي بچا علاج ونه کو چا بوله پرچن نه ور کوله مخکې شو روز ته شو چې لاړ الحمدللہ پرچن ملاویږي او دوی ملاویږي اپریشن کیږي علاج کیږي اوس دا خسته خبره چې پښتنه کې کار دن کیږي او دا غریب سړي علاج کیږي او منډه کیږي دا ډیره خسته خبره ده الله دې وزیر اعلی صاحب څنګه خو کی زمونږ خان چې څنګه خو دې خو کی موږ به دا غوړو شکریا ادا کوو।